د ژوندل ټلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو سلامونه ستړي مشئ وخت مو په خیر خدمتګار خبرونه د بشیر احمد اتل ستاسو چوپړتیا کوي تر پایه سره ملتیا وکړئ نن بیا درته یو داسې خدمتګار پیژنم چې هغه هم د وطن بچی روزي او د وطن لپاره خدمت کوي دا چې د خدمتګار څوک د په دې خبرونه کې سره برخه واخلي نن نو یو کلب ته راغلی یم یو ورزشي کلب ته راغلی یم چې دلته د البته د باډۍ ښکلا د ترڅنګ د بوکس ورزشونه ترسره کیږي نو تاسو هم را سره ملتیا وکړئ ورزو دغه خدمتګار پوښتو چې دا څوک ده او څنګه ورزش ته مخه کړي او څنګه یو داسې ځای جوړ کړی چې هغه د ورزش لپاره او د هیوادوالو لپاره د خدمت جوګه وګرځي که زما ملتیا وکړئ ما سره پاتې کوم مخکې در دې چې استاد سره خبرې وکړو نو زه هم لږ ورزش کوم ډېر نه ګورو چې زه هم لږ تمرین وکړم لږ نارمش وکړم نه ویل کېږي استاد د غوسه نه شي که نه باید لږ تیار نرم وي ورته باډي تیار ورته جوړي نو تاسو ملتیا را سره وکړئ دې خوا د لیدونکو اوس د بوکس تمرین روان ده هغه طرف ته بیا د بدن ښکلا یا د باډۍ ښکلا تمرینونه کیږي نو ډېر ښایسته خدمت یې کړی او ډېر ښایسته کلب یې جوړ کړی نو تاسو هم را سره ملتیا وکړئ برخه را سره وکړئ تر پایه نو دلته استاد ستا د بوکس استاد د سره هم خبرې کوو نو خدای وکړي چې غوسناک استاد نه داسې نه چې کوم بوکس موږ ته رانه کړي موږ هم کم نه یو مطلب داسې چې کوم بوکس موږ نه ونه خوري که نه خو بس دفاع به کوي نو لوبې هم کړي ډېر تاسو په نړیوالو سټیجونو باندې زما لوبې لیدلې دي ملتیا را سره وکړئ ما سره پاڅئ قدرمنو لیدونکو ګپ لګوم ټوکې کوم استادانو سره خبرې کوو د دوی احترام لرو ځکه چې استاد معنوي پلار وي معلم معنوي پلار وي نو تاسو هم ملتیا را سره وکړئ موږ سره پاتې شئ قدرمنو لیدونکو دا نو لکه څنګه مې چې مخکې یادونه وکړه خدمتګار خپرونه ده دا بیا نو د تمیم جیم البته د بوکس برخه ده چې دوی په خپل کلب کې په تمیم جیم کې د بوکس لپاره هم یو برخه جوړه کړې ده نو هغه تمیم به وروسته د معرفي کوو چې تمیم څوک ده د خدمتګار څوک ده هغه اصلي خدمتګار چې دغه کلب یې جوړ کړی او د خلکو لپاره خدمت برابر کړی نو د استاد سره د بوکس استاد ده د بوکس استادانو لږ ډار پکار ځکه چې دوی په نږدې کې خپل کار کوي دا که اوس کانفو زه کانفو کار یم لرم یو څه کولی شو استاد جان خوب هستی بخیر ساعتت خوب است شکر فضل احسان خداوند شما خوب هستین بخیر هستین قربانتان سلامت باشین خوش شدم که شما رو دیدم و شاگرداتون دیدم تمرین میکردین بسیار خوش شدم بچه‌ها بسیار عرق هم کردن خیر است ورزش عرق کنی عرق بریزی دیگه فهمیدی به نظر من کدام گناه نیست نه هر چه عرق بریزنی لذتش بالاتر است بالاتر است خوب خوش شدم از معرفی شما سلامت باشی استاد خودت چه وقت میشه ورزش بوکس پیش میبری ما خودم در حدود 16 سال میشه که رشته بوکس پیش میبرم نام خدا اصلی خدمتگار شپاړس کاله بوکس د سیادی خبر نه ده خو استاد د طول 16 سال که خودت این ورزش بوکس میکنی چندین مسابقه را بردی نبردی مسابقه را ان شاء الله که بعد از این تصمیم داری مسابقه بودی یا نه دیگه برد باغ به حساب شده دیگه حالا فعلا هم چرا که جوان هستیم که هنوز رو بروی سفیدی نیست که حالا توجه دارم که زحمت بیشتر میکشم که حالا مسابقات خارجی برابر شه حالا در آماده تمرینات خود آماده مسابقات خود هستم ان شاء الله خدا خودت هم تایید هستی معلوم میشی آدم که ورزشکار باشه از این وجودش معلوم میشه از این چهرهش معلوم میشه خودت هم ورزشکار هستی استاد بوکس هستی من خوش هستم که شما رو میبینم تقریبا در طول 16 سال شاید یک 6 سالش خودت شاگرد بوده باشی 10 سال میشه استاد شده باشی چقدر شاگرد زیر دست استاد شده چقدر شاگرد زیر دست فارغ کردی فعلا خب ما 5 نفر ترینر تربیت کردیم که یکیش بیادرم است دیگه شاگردایم است که یکی لپند سایه و زیاشت است یکی ده خدای داده در سرک پایین فعلا دیگه 2 کلاب هم خودم زیر دست خود فعالیت دارم که همه شاگردا کتیم است در همه کلاب خود 3 تایم دارم تایمای صبح دیگر شام در حدود 30 نفر 35 نفر 40 نفر در تایم موجود حاضر است پیشم که سرشان زحمت میکشم که قهرمان میسازمشون بخیر بسیار خوب استاد در ورزش بوکس چی بسیار مهم است فکر آدم باید صحیح باشه مثلا قوت بیشتر داشته باشه انرژی بیشتر داشته باشه چی داشته باشه که آدم یک ورزشکار سالم باشه مثل خودت و یک بوکسر صحیح باشه زحمت بکشه همه ورزش به زحمت خودش است باید خود نگاه کنه از هر نگاه از عمل نگاه کنه خودت از دیگه کارهای خلاف لواطت توی کارا خود نگاه کنه خوش آرام باشه فکرش آرام باشه ذهن
قدرمن لیدونکو لکه څنګه چې ما مخکې درته یادونه وکړه نو هغه کوم کس چې خدمتګزار ده او اصلي د دغه ځای بنیانګزار ده، دغه ځای جوړ کړی، دغه تمیم جیم یې جوړ کړی ده او د دې ځای لپاره خدمت کوي. دا چې دا خدمتګار اوس دلته لګیا ده ورزش کوي او بس دا وزنونه دي درانده پورته کوي، جګوي او ټیټوي. ورپسې استاد تمیم سره به خبرې کوو چې استاد تمیم څنګه داسې یو فکر ذهن ته راغی چې دغسې یو ځای جوړ کړي. زه به لږ ورته کښېنم، بیا به تر خپل ورزش وکړي. استاد خوب هستی؟ سلام علیکم. سلام بیادر، خوب هستی؟ ساعتت خوب هست؟ انشاءالله بخیر هستی؟ خیر قراری؟ سلام علیکم. بخیر. ما کمک میگیریم به اینجا کمک این طرفه. خوب هستی انشاءالله؟ سلامت باشی. شما خوب هستین؟ مانده خو نیستی؟ نه انشاءالله. در ورزش خو آدم مانده نمیشه، نمیگه؟ نه دیگه ورزش از ما وظیفه ماست، باید مانده نشه. ورزشکار زنده نمیشه. خب بسیار خوب. قدرمن لیدونکو استاد تمیم هغه خدمتګار ده چې دلته دغه کلب جوړ کړی ده او د ورزش دپاره دغسې د باډي بیلډرۍ او کلب جوړ کړی ده چې دوی دلته ورزش کوي، هیوادوالو ته د خدمت جوګه ده. خب استاد تمیم چه وقت میشه خودت امی ورزش بادی بیلدری رو پیش میبری و امی ورزش بادی بیلدری رو خوش داشتی این رو پیش میبری یا نه کسی برات گفت که یک چیز جور کو مردم خوشش میکنه یا مثلا خودت امی فکر در ذهنت آمد؟ بله، از ما بچه آقای ما هسته، استاد عبدالله نام داره. اون مرا تشویق به ورزش پرورش اندام کرده. 12 سال میشه که ورزش پرورش اندام پیش میبره. خوب بسیار خوب. و 3 سال میشه که در وزن خود قهرمان است. خوب بسیار خوب. خودت هم چه وقت میشه ورزش پرورش اندام یا بادی بیلدری یا جیم میگن علی در انگلیسی این ورزش پیش میبری؟ از ما 12 سال میشه. نام خدا دمی 12 سال این ورزش جیم پیش میبری؟ جان 12 سال از ما رشته ما پرورش اندام است. خوب بسیار خوب. امی تنها برای نمود بادی است یا نمود بدن است یا نه دیگه فایده مفاد داره نه داره؟ نه، ورزش هر ورزشی که باشه ما نمیگیم که تنها ورزش پرورش اندام فایده داره. هر ورزش ما خدمتگار ورزشکار هستیم. مثال رشته بوکس است، بادی بیلدری است، همه چیزا دوشک است. در همگیش ما خدمتگار هستیم. ما در خدمت مردم هستیم. از خاطر که ایتون نمیگم مثال تنها پرورش اندام زیبایی اندام است. در پولیزی اما یک لباس او پوشی، یک پیران او پوشی مقبول تر بوده. در پولیزی بسیار فایده دیگه داره. مثلا در قدرت بدنی فشار میاد، تاثیرات میاد بسیار زیاد. مثلا یک بوجیار دم تو خوب رست میگیری بلندی کی چیز دیگه را بوجیار وزنش متفاوت است تا وزن بادی بیلدری که بالا میکنی. بوجیار وزنش یک برابر نمی باشه. این رقمی نام خدا بچه هست که تا 150 کیلو 160 کیلو وزن میزنن. خود تا چند کیلو وزن میتونی زده استاد؟ همین فعلا تا 200 کیلو را میزنم. نام خدا. نه استاد 200 کیلو رو خب میزنم 200 کیلو کم است. نه، یکی وزن زدن شما هست، یکی وزن زدن ما هست. نه ما از خوردن میگیم، ما نمیگیم. شما شاید از خوردن اگر حساب خوردن بگیم ما شاید 300 کیلو را بخوریم. نام خدا واقعا است. لیدونکو څوک چې باډي بیلډرۍ ورزش کوي هغه خوراک غواړي. یکی از دوستای ما بود ورزش بادی بیلدری بسیار بادی مقبول، بسیار بدن مقبول داشت، بسیار یعنی همین چیزی که فامیلی میخواست اون رقم خود جور کرده بود. یک روز پرسان کردم گفتم چطوری تو همین بادی تو بدن تو جور کردی؟ میگه تو میفهمی که من چی میخورم؟ میگه روزانه تو دارم مرغ میخورم. راست میگه. من خودم آمادگی با مسابقات داشتم، روزانه بعد 3 کیلو الی 60 دانه سفیدی تخم خوراک خودم بدون از دیگه چیزایی که مثال پروتئین بابی گفا بود. 60 دانه 60 دانه تخم این فعلا بر حالم. نمی تخمای چی رو میگی؟ ماشینی رو نه وطنی رو؟ نه مشکل نیست، ماشینی باشه یا وطنی باشه، مدام سفیدیش میخورم، زردیش نمیخورم. زردی برای ورزش چی داره؟ مثال در حساب بادی بیلدری ما که هست چربی دبل میگن، پوست دبل میگن، با اوسا اسلامی. اگر مثلا ما امی ورزش بادی بیلدری یا پرورش اندام پیش ببرم نه در چه وقت مثلا خودت وارد یک بادی بسازم؟ یعنی یالم خوب است کم از ورزش محترم که هست نظر به حساب نظر و خصوصا ورزش پرورش اندام که هست پرترین ورزش و پرترین مصرف که داره پرورش اندام داره. خب استاد تمیم خودت کلاب پرورش اندام جور کردی، خودت کلاب پرورش اندام ساختی. چرا می فکر برات پیش آمد که مت یک کلاب جور کنی، مت یک جای جور کنی که مردم خوش کنه و خودت مت یک جای مثلا جور کنی که خودت ورزش کنی؟ والا من خودم ورزش پرورش اندام بسیار دوست دارم. از این خاطر ورزش پرورش اندام بسیار زیاد دلم شیرین است. دمی ورزش پرورش اندام امی بادی یا بدن کی زیاد خوشت میاد که همون رقم خودت جور کنی؟ حالا مثلا زیادتر مثلا در هالیوود و بالیوود گپاز بسیار زیاد هستن که مردم
باید یک بادی خوب یک بدن خوب داشته باشه مثلا از کی زیاد خوش داری نظر به لیاقت خود انسان است که چقدر بالاتر خود جور بکنه اما قدر بدنش زیباتر شده میره. مثال از ما قهرمانای ما هست که مثال استاد جاویدشان است، استاد یاسین قادری هستن، اونا از ما را سازای ما هستن که مثال همیشه وقت با ما خدمت کرده. خب بسیار خوب. روزانه استاد گفتی که من 60 دانه تخم میخورم. دمی 3 وقت نان باید آدم چی بخوره که یک بدن سالم داشته باشه، یک بدن خوب تایید داشته باشه، قوی؟ اون نظر به عضله جان نفر است که مثال بعض عضله می باشه چرب می باشه او درجی می باشه، مثال نان خشک سرش کم میشه، به قولی از مثال از بعض چیزای دیگه پرهیز می باشه. این حالا بعض کساس که میخواد که وزن بگیره باز از این چیز پرهیز می باشه بعد مشابه. خب بسیار خوب. قدرمند بدون کو استاد تمیم خدای یو خدمت کړی دغه یو کلب جوړ کړی دا دا چې په دې کلب څونه مصرف سوی دا څومره په دې باندې مصرف راغلی دا او د دې ترڅنګ دغه وسایل چې استفاده کیږي د استفاده سره قانون لري خبرې ورسره کو خو یو څو حرکات ما استاد تمیم زو وزن ګرانګ برای ما پارتی د می کلب دون چقدر وزن که باشه اگه 1000 کیلو باشه پرتو فقط سایلش میکنم نه سایلش میکنم نمیزنم ما صحیح بخیر صحیح خیلی میریم یک کم یک 2 کیلو 3 کیلو رو برای ما پرتو زیاد نپرسه اگر نه تو خوب از بازی و خوب از چطور است صحیح ماشاءالله لیدون کو راځي چې لګ وزن وو استاد تمیم سره چې څه کیږي. امیر چی میگنی برای کدام چیز مهم است برای سینه برای بازو برای زیر پول برای کدام؟ این ماشینی که هست ماشین پمپ سینه است. این ماشینی که تو حرکت انجام کردی این حرکت ماشین سر سینه است. خب این ماشین پمپ سینه میگن سینه را فقط سینه را کتن میکنه. خب باز حرکتایی که مثلا برای سینه دیگه مفید است مثلا مضر نیست این باید آدم چی رقم استفاده کنه که یک مثلا یک نفر همیشه زیر تحت نظر استاد باشم مربی هر کلاب که باشم مثال مربی داره که باید زیر تحت نظر استاد یا ترینر که مثال کلاب داره زیر نظر از باشه ان شاء الله خراب نمیشه استاد راهنمایی خراب نمیشه. قدرمند لیدونکو دا نو ډیر خطرناک حرکت ده وزنم دونه وزن زیاد ده استاد تمیم بیا کومش گفت امید هر چه غیر بالا بکشید دگان بالا میای تا که بزنی وزن امید هست. خب امی حرکت را که خودت پیش رفتی این حرکت به نام چی هستی به کدام چیز بسیار مثلا مفید است؟ کش زیر بغل است پلتی کش زیر بغل میگن. خب کش یعنی جویا دیگه فهمیدی کانال حرکت زیر بغل است. خب بسیار خوب. خب استاد تمیم میام سر اصل موضوع سر میکلا په چقدر مصرف کردی این خب باید بیننده بفهمه که یک کلب چقدر مصرف داره مثلا زیادتر مردم شوق علاقه داره که یک کلب بسازن مثلا خودش مثل خودت داره یک نفر است که شوقش داره که یک کلب پرورش اندام یا بدن سازی رو بسازه جور کنه چقدر مصرف داره؟ والا هر چقدر بالاتر مصرف کرده بری اما قدر خوب از بشر کسی قدر تا بفهمه ورزشکار بسیار قدرش بالا است کسی بفهمه مثال بیا ورزش بکنه مثال از مواد مخدر از اینکه دانه کوچه بشینن اذیت مردم خوار مادر یکی شوه از اینکه مثال به کلاپا بیان هیچ مشکل نیست که مثال برشان کسی مزاحمت کنه که مثال یا فیس نداری برای خیر چی کم چی زیاد کلاپای پرورشاندن در خدمتشان است از ما که کلاب کسا بسیار زیاد مصرف کردیم حساب نگرفتیم و شاید دیگه تا خانه 20 لک یا 25 لک هم مصرف داره؟ هم قدر مصرف داره چی تو دل که دیگه پیسه رو در کلاب بند کنی؟ والا از ما خلقی رشته ماست هر چقدر که مصرف کرده بریم بسیار کم است سرش خب دمق مصرف خود دمق مثلا چهارم دانه کلاب است که مثلا شهر کابل ما 4 دانه کلاب داره خب نام خدا 4 دانه پرورش اندام کلابونه خب اما قوسات که خودت سر از این مصرف کردی کدام مسابقه خارجی رفتی نرفتی؟ بله 100% مسابقه کردیم یک سال مسیر بار مسابقه کردیم که مثال مسابقات مستر کلاب ما بین کلابا گرفتیم کلا مستر کلاب بشیم و در مسابقات تیم ملی در وزن 85 کیلو مقام اول از اون خب نام خدا خارج از کشور ما رفتی؟ نه خارج از کشور